السلام علیکم ورحمت الله. تاسو زما شاته ماشاءالله دکان خو وینئ که نه، سبزي او سراتیر شه، مڼې او فروټ او دا هر څه وینئ ښکاري درته. دا الحمدلله دا د هغه چا وه، تاسو به مخکې کلیپ کتلی، اوس دا کلیپ یو څو ثانیو لپاره بیا وګورئ. سرپرستي خپله کوم. سرپرستي خپله کوې؟ خپله سرپرستي. همدې بادرنګو ته؟ همدا بادرنګ دي او هګۍ دي بس. پلار چېرته دی؟ پلار دلته فقط یو پاکټ بادرنګ به اوس الحمدلله موږ تاسو الله تعالی ورته وسیله کړو. نو تازه ګل خان څنګه چل دی؟ سلامونه. جوړ صحت دی ښه دی؟ خیر و خیرت دی. نو واقعیت درته ووایم ما ته خوند دغسې راکړي، دغسې محنتي ځوانان نو خل ډیر دي او الله تعالی تا ته اجر درکړي، خدای نور همت درکړي. د تیر نظام کې وظیفه کوله، بیا دواړه پښو کې سیخان دي اوس هم که نه. نو عجیبه خو لا دا وه، دی په نظام کې و، بیا کور یې چې و په هغه کې و بارکزیو کې په کلي کې، هلته چې و بمبار وشو نظام نه، تیر نظام نه. پلار یې هغلته بیچاره وفات شو بمبار د وجې، او دی خپله زخمي و. نو ډېر سخت شرایط الله تعالی هغه فإن مع العسر یسرا که د هرې سختۍ نه وروسته اسانتیا وي، نو شپې نه وروسته رڼا وي الحمدلله. نو موږ او تاسو الله تعالی وسیله کړو دغه د فروټ که دغه راسته کې ماشاءالله دکان اوس ټولو کې ښه دی. نو موږ غوښتل چې نور هم سره ښه سي. الحمدلله د 10,000 افغانیو سودا مو ورته هم نوره واچوله، دغه خواته وریجې او سراتیر شه، مشروبات او دا پاپړ ماپړ، نو دا مو ورته واچول تر څو پورې دکان نور هم له خیره ډک شي او دی په خپلو پښو ودرېږي. څنګه ګزاره څنګه روانه ده؟ شکر دی الحمدلله حاجي صاحب، تاسو برکت دی. زمونږ هېڅ هم نه وي وروره، دا هر څه الله تعالی کوي. الله دې ټولو ته اجر ورکړي چا چې همکاري کړي. نو اوس انشاءالله ښه ژوند نه راځي، الحمدلله شپې ورځې په خیر تېرېږي، الحمدلله. څه ناڅه کېږي. شکر دی شکر دی، بس مهمه دی. بس همدغه مهمه خبره ده که نه، ځکه هغه 2 پاکټه بادرنګ او دې شیان نه، یو پاکټ 2 پاکټه بادرنګ یو قالب هګۍ ته ناست. اوس الحمدلله هر څه شکر دی هر څه شی. نو که یو مشتری راځي بیرته خالي لاس نه ځي، چې هر شی په کار پیدا کېږي. بس دا موږ تاسو لپاره تر ټولو خوشحالۍ خبر ده. او که چېرته خوراکي مواد فکر وکړه، اوړه یا فرض که بوره، دا شیان چاته 100 نفرو ته یې ورکړو یو میاشت لپاره، کېدای شي هغه بس شي، نو هغې نه وروسته بیا مجبوري. نو دغه 100 کورنیو ته خوراکي موادو توزیع، هغه نه بهتره داسې دی چې داسې یو ځوان چې هغه همت ولري او محنت کوي، خواري کوي، چې دا په پښو ودرېږي، دا موږ ته خوند راکوي. زه پوهېږم تاسو به موږ سره په دې کې موافق یاستئ. نو که چېرته غواړئ همداسې تازه ګل غوندې نور کسان په خپلو پښو ودرېږي، آینده کې نورو سره کومک وکړي. وټساپ نمبر درته شته، د باندې رابطه را سره وکړي، آنلاین مرستو لپاره لینکونه شته. موږ به انشاءالله د پروګرام د لړۍ به انشاءالله همداسې مخ ته یوسو. سمه ده؟ الله مو خوشحال لره. تازه ګله موږ دې پوښتنه کوم. ډېره مننه. ښه وه، الله مو خوشحال لره. السلام علیکم ورحمت الله.